السلام عليكم. عليكم السلام، شو خبرك؟ اه بخبر يا رورا. رورا تا ډاکټر سي بي دي غوا د پرستني وای مړشوي دا د کا صاحب خالي تروري وکنا ها او پتا باندې کیس ته پولیس والا به د ریزان تیار کو ته یا خپل خزانه تاړي تراشه السلام علیکم. وعلیکم السلام. ولی رورا مونږ به مخاله په واه پرون تاول استنی والی دی هغه سره غوا کینسل شوی دا اوس زه خوریم دا ولې زه کړی هغه په مونږ باندې راپورټ وکړو وښکنی نو تا چې والی دی ماته ډاکټر سی بیل غوا خو بیمار او مونږ چې ډاکټر سی مونږ دې نه دی نسکاده خو په کوس نه چارو ما نه تا بیمار شه سره غشو تروي پاتین دره غوا کیږي چې داخله نه تا په پاتین مزشته زه خبر وایم خو یګی دا روغه جوړه ده په ګاډی کې مې راوستي او دا دي واوس دی وي ګرځې دم چې زه خو کوفره مو غېم د دوی خر څو په خال کو باندې ساده خدي په کوز دا قصابي باندې ته مخشوي ته دې ته دې چې زه زه خبر یو کها ورته والا را خو را کوښ دې غېم خو دې شته چې نن نرمانه را مو لو شو کوم الګرا دا قصاب دې راوسته ده ها او دا دغه مې را وسته ده را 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 دا فریواله او تم در راشه دی پتا دا وسته یو دوله کولا ټیکی ستنی واړی دي رورا ما تا ډاکټر سی بیل غوا کمزوري او خوده شته په بیګه چې ما تا خوړه مې زام را او ډاکټر سی زما مرګري له رسول خان ډاکټر سی د ګل آباد سی سره غیر نه دي هغه دې بیمارو کا چې تا سما دې بختوله ته ورته استنی او تا کا سنی مې سره زهر خونیږي شیشې را دې پرتی دي او دومره سوچو کړي کا سات کوي چې خسکو شي ته بیمار شي سره لاله هغه ما دې مې با موبایل واسول او ډاکټر هم هسپتال لرا غواړي دا ډاکټر دې انتم نشي کتي دا ډاکټر پکې څه ګولا را وایي هغه ورته دې دا پار نه دي دا هسپتال کې چې سړی مړ شي نو ډاکټر هم نه خلي نشي نخلی بڑی رو کے موبیل تا پسی درزی ور را کے نہ کم دے بڑی مارا گنگا سر را جیلی دے دا خزیا کا بارتا ہے کہ اندہ گواہ والا مغیمو نہیں ایک کسابان ہوں گے مجھے زمین واس ما بیا بنا پاتی پرچا مبرور چی گوڑے بیا با خرام چی راشا زیریو کا دلتا خبرو کا سیبا سیبا دا سکاری تک تسکی والداری کمیر دے زمیر دے بنا تاڑی ہو بلیار باو خاتر اتریو گاشتو خاچ میرزایر ورد دیگر شرپا و اسپتال که جدار ورد پنزوس مریضان مرکی جدا داکتران نیشی ما تا خود داکتر سی بویدی که ورد ستنی ورد تا کستنی وی اما یو پتور ما زان تا والا پا خودی میدی که سمی آقا پاور والا پا دیگه تمون زمونی که سوک رپورت لران نیشی زمون ورگی زیبه که چه دار باتی داخلی در رمون سوکو زمون شم خواهد شما زمون بیل درستم تو ورد زیو خواهد مزاقی بری زان تر راستا امانه تماسه سرینه دی وجه دی په خپل نظام کان چې اوس موبایل کړي وان به مو چې دا خبره ده مانه سکی بوت نو موبایل دی نه کې ما دارا ما کم دی ته درشه موبایل در دي کار هم دي ماریا نه مې نو را و دا نه خو کو کې را پسې کنه نو ما سم سړي خو دې مړ کې یار ته وږي به کار کې ولا زه وتار نه چې ما پرې کوم را ته کله ته خبرې مو کا خو به دی را وږي نو خبر نه زم نه منو را خو ما ته ډاکټر سی بیر و ته ونه ډاکټر سی ته سره میرو شي ډاکټر مو مو سره شي لاله غزا تاریخ کوم چې راشه د خو می له غوا نه غم جوړ شي د خزر کې راغو منم د د فخور کې راغوا د نن کوم هلو غم نه ما کو نه راغو هلو ها
دا ما تفریح دي سره کوم کرا ځان ته کوم ځای کې موبایل دره لوغه خو دي خو ما کوښښ ما ما نه کوم مو جوړه مونږ د تز بل کړي چې ګوډي وان دي ایمان مې استه کړي به زه دا کوم کنه یار فن کا کړی دي مړای اوس په دلته وې ځان نه کوم موبایل دره لو کوم ځای کې شابه مشره حوالی نه خو دا نه خو کوښښ کړم کوم دی نه پیسې ور کوم یار شابه ته مو څه دار ځما زه را ته شابه 2 منټو کې چې چت کوم شابه دا وړه کوم موبایل لو چت کې شابه